السلام عليكم. وعليكم السلام، جوار يا بخير. روح جوري سيد خير يا قراري ده. والحمد لله خير. كم موضوع راخصتي ورور؟ موضوع سولة راخصتي ده مو ليش مثال سولة وكو وطن كي سولة ريشي وارسو قامن كي شي وارسو خوانديشي خوشحالة شي. شا شاتوس في الحال شي ريه؟ زو اس بكابل كيما دروغ جن خبره. شا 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 تخوا خود اصلا دير شابو خاب غدوري من صلاة بخير مال ميزي الاولي تبخوا راكم خبري بنسته. تسوګي ته خو دې ځان له معرفي کې کته وای چې پخوا غوندې نه یم، زه تاسو سره پخوا غوندې وغږېږم. زه حاجي ابراهیم. حاجي ابراهیم و ابراهیم ته کې اوس کوم هلته یې اوس؟ زه د هلمند په ولایت کې محترمه. ښه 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 صحیح ده. ته په کابل کې یې، تا د بیرغ څه کړی؟ بیرغ ختم شو. ولې ختم شو؟ ته افغان نه یې؟ دا د افغانانو بیرغ نه دی. الحمد لله افغان يم مجتدى رسول الله صلى الله عليه وسلم بيرغ دي. كم شي نبي عليه السلام پرتکړي؟ كم شي نبي عليه السلام پرتکړي؟ هغه بيرغ دي زموږ سره. ها دا اسلامي بيرغ نه دي؟ يا بالکل نه دي. ته په دې ایمان لري چې دا اسلامي نه دي؟ بيرغ دي چې کلمه پر لیکل ده. ته په دې ایمان لري چې دا اسلامي بيرغ نه دي؟ ورور ته په دې ایمان لري چې دا اسلامي بيرغ نه دي؟ يا اسلامي بيرغ نه دي. قربان دې شم زلګي لک مطالعه وکړه لک تحصیل وکړه. قربان دې شم زلګي اجازه راکړه زلګي، اجازه راکړه زلګي لک تحصیل وکړه او لک زده کړه وکړه. سیرت النبی لک ول ولا او لک ګوره جګر زه درته په دلیل وایم. زه ستانه مو ستا هیڅ کله بده خبره نه کوم. کتی ووم کې زلګي زه دې قطع کوم چې ورانه خبرې وکړي نور دې ته هیڅ نه وایم. ګوره زلګي ته ماته دا وایه، ته ماته داسې زه تانه ولا چې پښتنه کوم درېږو درېږو اوس زه نه کوم. صبر زه زما خبرې په دلیل دي زلګي. دغلطه ته وای دا اسلامي نه دی، دا څه لیکل دی؟ پر دې باندې کلمه لیکل دی. دا درې رنگ دی، دا نبی عليه السلام نه دی منتخب کړی. دا دغه پښتنه کوم تا ته ما وویل چې ګوره ورور خبرې ته غوږ شه. قربان دې شم زرګي اجازه راکړه. ما تا ته وویل، ما تا ته وویل چې دا بیرغ ما خبره واوره ورور. ما خپل پریدا، ما خپل پریدا چې دا خبره سلام بس کوم بیرغ باندې سپینې کلمه لیکل دی. موږ هغه بیرغ ته خو ما پریدا بیا دا خبره وکړه. صبر خو ته خو دې پر سر پروت دی. دا تا ته کفارو درکړی دی، جمهوریت ته کړی دی، ما ته رسول الله سین بیره را کړی دی. ته ما ته سی و دای شي لیکل دي دي دا غره د کیانو خبره مې اوره کدي په تا کما تا ته دې ته ما نه خبره ورو ذات افغان تا ته دې ته ما باندې پر تر لار راي دا غره ورو دا غره سی باندې خلوي و یا مارق ولا غدي دا خپل دي دي نوم بده یا بس څنګه په دلیل لا تر غېده دې دې دا دلیل دی ورو دلیل لا تر هوا هم دا تا ته کفر د قران دې شروع دی دلیل لا تر هوا مشته دلیل لا تر هوا سپون بیره خبره دي سپون بیره کلمه پر دې کله ده خبره واه بابا خبره په ایستد نبی علی السلام د دې چې ما پرې چې زه دا نه پښتنه کوم ته ما پرې چې پښتنه در نو کوم ورور اب مور خپل لري غټ سره مشر ور صبر ته وایم خدای لپاره صبر وکړو له کوم خبره ته پرې ده کنه صبر وکړو له یو خبر نور یو خبر ثاني شی له کوم خیال یو خبر نور یو خبر اوکه اوکه ته د نبی علی السلام په سنت کې څنګه پر هغه طریقې کده امریکایان او د جمهوریت پر لار دي خو ته خو ما یو ورته یو ملت خبره ته پرېږې زه تا ته قناعت درکړم زه تا نه پښته ګوره زه تا ته ما داسې وویلې چې تا تا ته مې کړلې چې آیا دا بیرغ ته خو ما خبرې ته پرېږده تا څه رقم ته بې تربیه انسان یې وروره څوره بې تربیه مشر سړی ګوره غلطه مه کوه محترمه غلطه مه کوه خو زه درته وایم ته صبر وکړه وروره زما مېلمه ته د یو چا کور ته ځې سر به خونه خبرې کوې خو صبر وکړه چې زه خبره پرېږدم وروره یو ملت ته زه پرې نه کړم څوره بې غوم هغه کوي زوای ما دغه تا ته ما تانه ما پښتنه وکړه چې دا بیرغ دا اسلامي دی او کنه او تا وویل نه دی صحیح ده اوس زه تانه خبره ما پرې چې زمي خبره پرې کوم بیخت یو خېده په دا منطق سره چې ته ما نه پرې دی صبر وکړه وروره دا بیرغ ما تانه پښتنه وکړه چې دا اسلامي دی او کنه دی تا وویل نه دی نو چې دې کې کلمه ده ته دې ته اسلامي نه وایې نو و مسلمانانو و د خدای لپاره مسلمانانو دغه خلک چې هیڅ نه سوله مری نه منطق مری تا ته جمهوریت او امریکایان در کړی دي کوم چې خیال ورا جمهوریت ما ته رسول الله میراث پروت دي چې نبی امریکایان ډېر خبره امریکایان چې ما ته راکړي امریکایان چې ما کلمه دې نه ته طلع طلع په ټول او تبد وای امریکایان ستاسو استاد په راغ چې ټول ټول امریکایان راکړي دې موږ ته راکړي موږ ته کلمه راکړي چې جګې ته امریکا را ته کلمه راکړي چې جګې ته تیر راکړي دې ته دا څه منطق ده رسابه خبره وره دا لایک شیر ته ملګرو د کوم مرشتری ملګری استه زه ته دلیل وایم ګوره دا سره زه دلیل کې ډیر خزر راګي نو خدا ما سره نشي کولای چې باسو کې دا تختیب زما غدا تر راشه مخ ته کار کاروره مولوی صاحب ولې تختیګه ما نه ډیر تختیګه دی یو
کامل و سنگ کامل دی دامل خو دامل خو بیرته دې خبر خبر واره کور اسما جواب دراکه خبر واره خبر درته دې خانم هله کوم غلطی کندل منزل ونه کی ورو زه ته کندل منزل نه کوم هله کوم دا خبر چې ذات چې دې منزل ته چمپوي تاسو کې کوم کړې تاسو ما دې خبر جواب ما ترکه د جمهوریت ته د کایان پر سجه کړنبي علي السلام په طریقه ځي ښه بس ما ته وای جواب خبر نه خلاصو مته ښه زه د نبی علي السلام ایرورا زه درېږه زه درته سوس وایم صبر وکړه زمه د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د عبد الله زوی دی او د عبد المطلب مسیده او د عبد المناف مسیده د عبد القسیم مسیده د ګلاب مسیده صحیح ده دا به زه ته داغه تاریخ او طلبه به درته وایم سمه ده اجازه راکا او زه د هغه د حقیقت هغه پس زم زکه چې ما دلته اوسه پوری کلمه راوړی په سر مې لګولې چې زه د رسول الله سره مینه نه لرم نو ما ولې کلمه په سر په دلته مې پدې وایم دین بیرغو درې رنگ بیرغو ته ما ته یو دلیل راوړې چې ته ما ته یو دلیل په ټول اسلام کې ما ته راوړې ټول اسلام کې ما ته یو دلیل راوړې چې بغیر د سپین نه بل رنگ نشي کارولې هغه کې کلمه ولې کې ته یو دلیل ما ته پدې غون حدیث آیات قران اچي کراولې سيسو اسلامي دو بيرغون دي ورس فين دي چې داس موږ دي الحمد لله یو بل دي کمر رنگ دي اورا اورا ته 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 په دې اورا خبر دا وکړه خبر خبر زو نبی عليه السلام فين بيرغ چت کړی دی وادي رل رنگ نه دی فوشت کړی او دا در رنگ چې د جمهوریت دی جمهوریت کو پر دی په دې کې علما فتوای ورسره دي جمهوریت کو پر دی وادي رل ما یاد باندې راغلی چې کو پر دی چې کو پر دی کو پر دی کو پر هغه کا زبه د سروم نن ورو رقنات لا کا کنه ته چې وای کو پر دی خو فیصله کرا ته وی وره ته کو پر دی ما یاد راغلی چې جمهوریت کو پر دی دا کو پر دی ثابت کړی دی صحیح جمهوریت څه معنی جمهوریت څه معنی ورورا جمهوریت څه معنی جمهوریت معنی ارث پکې آزاد سيسو خوشاله دي کوم زه دا جرمن خبرې مه کوه اجازه ورو لک په مینه وغږیږه تاریخ حافظ زراره توه سي او افغان ام افغان افغان نا قارینا حافظ نا معلم نا الاختر افغان او مسلمان دا افغان او د مسلمان دا دند او دا دا هغه دی د وظیفه دا چې یو کلمه مې زی بیت بلته ورسی صحیح ده پښوی او کته وای چې زه تا نه غټ عالم نه منو زه تا سره په دین کې مسابقه کوم وره وتخېلې وتخېلې ګور والله کومه بند کړی مال ګور د زه وای ما د ماده څخه خوبصوره خبرې مې نورې